ملک صاحب راضی با تاسی گل گلزار جوړ کړی تیار کار زبم وام تیر ما دی بابا کو جلی ندی چې پر مارش مخته پورته کلا سونه سلام علیکم لاس شمو شمو مغز دی را خراب کړی دی سلام علیکم ملک صاحب خیر خیر ورسې سال ساره سیمه ستړي بو شای په خیر اغله لکه خبرونه شروع ده وای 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 یار شمو خا خا یوار بدلی دن کو سره یو خراغلا سو کو شمشاد تلویزیون درنو قدرمن دن کو سلامونه ونی کی هلیو منه پدی هلا چرو جوړو خصيحات لره ګل دن کو د جوړ په خیر خبرونه دا ملګری یاران دوستان برازی همدار از هدایت استاد دی او غریب الله استاد د دوی هنرمند دی ګوتی دی او د دوی نه به ضروري او څا اورونو هله دا چې موږ سره په دغه شمیره اړی کټینګ کې کوم اجتا استاد د تلویزیون پرده کاری یعنی سپر وسو شپګه ته شپک سو یو ول شپک سو یو ول زبان موږ سره اړی کوي سي او زمنګ د بندر سره غک شریک واله کشمو ملک صاحب پهلوان نس د پهلوان پر ځای کشن او دغه پورته کما غره کما وای کینه کینه ات خبره نشته راضی ټول راضی دا دغه څه شو یارا څه د میرویس څه شو چمن ګل پهلوان زه مدي څه کوي ملک صاحب زبا غزل درته ته غزل وې او ترته يم ته زه غزل خو وایم ابا در کراوم صاحب در ته پاخم در زم د سره خانه دی ورانه سجوکي در زم د سره دا خلی اوس ونوي السلام علیکم سال دی بس خانه خی السلام علیکم زرا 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 مستری مشی مشی دا ډیر موده بعد من کول استلی مشی السلام علیکم بابا جو صحتونه ته بیت شریفونه سال راضی ده سلام خی چیر دوی تاسو سره مې شمو به په یو کړی خو به غړې نه راته دا باران راځي سره شمو بیا چی شي شروع کړی خیر خیرتی ده خیر السلام علیکم شمو نستا پر ځای نه اسو هغه سی आवाजونه راسه کېد هغه وخت زرا از ده بناسي میرویس دې بناسي میرویس زاو هاي دې میرویس دې کې نه استلم مشکل ده ذکر چې دا خو دواړه چې دې د سندرو شروع شروع دا وروره شروع دا بس خبره ده دا چته خو یو سلام چه کنه امغه سلام ټول یو نو خدا سي خبره ده کنه نن د کابل هوا ډېر خولي او ډېر مزدار یعنی باور مې سه هم سو ډېر خ باران او غلي ور سره غډ وريدل ځنګړې سلام یو دل بیا ټول او وادوال افغانانو ته چې چیرته د نړۍ پر کونجو پر ګډ کې وسی بیا یو ځنګړې سلام لرو پر پښتنو ته دوستانو دل جوړ په خیر پرونه د موږ سره په ګډه ګوري شمونن بیا ډېر مست او خان ملک صاحب خدای شي سا وا او پغمان ملي ته کلیو څنګه د ما ورور څنګه جوړه موروره خدای دې تاسو خوشوي الله شکر چې نن میتال خو یو ورځ د خیم پریزونه شروع کړی مې وسه ورزو سندریلا ورزو لیدون کی په غوسه کیږي کنه یعنی صبر نه کینو نه دا والی بس خبره ده راشي ورزو سندره خو ته پیدا کوم چې کوم استاسو اجازه ده او هو تنه بنلار جامې بیوی په ول ول غریب تل وی گزارنا جا
جون کې نبی اس خوندونه په غریب تل وی گزارونه جون کې نبی اس خوند چې درا نشیخ پر درګال را پابن وای فرزا وای شیخ پر درگاہ رب پر بادش ماخام شک سہار شی آخر دکور مسافر شی باشما خام شک سہار شی او آخر دکور مسافر دایک تنہا شی پو جڑا تیرا بھی جن کل بخوار زار بھی دگو خز خاون کل بخوار زار بھی دگو خز خاون دایک تنہا شی پو جڑا تیرا بھی جن کل بخوار دمل روبیا هم زمو سره ډیر خو بیا هم خره اغلاس درنو لیدونکو وی تل به خوشاله وی او خبه تیر شي جوان او تل به خوشاله تل به خوشاله د دوه خو خوشاله تل به خوشاله تیر زیاته مننه میرویس خان او همدار از ملګری ناسی د اړیکه پر وخلو السلام علیکم هلو هلو اورم چال لیکر اری د سیاتونه خدي زړګیا نوم او د کوم زنه نور خالق خبر کوم د ننګرهار ولایت نو ملک کاکا ته خی پالوان او ملوی اسلام کړي شکر د خدای په فضل دی ورته خی ټول خدای الله دی خوشاله نور خالق خان څنګه یې الله فضل دې کرم دې الله ټول د شمشاد تلویزیون ټول درنو ویدون کو او ریدون کو د وطن ندار او دنه مسافو د ټول ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم وعليكم السلام الله دې خوشاله لره ژوند دی اوس زړګیا نور خالق خان اړیکه خو دې نیولې ده او یار بې مینې ترخه وخت نه خواږه کاږي زورور دی له ډبرې اوبه کاږي نو که کومه ټپه شعر څلوریزه لرې دې خپرونې له ویا تر نو خوار غریب د شهیدانو بچی او وی په ټول وطن در په یو ګرځیدم جانان چې په ساتر کې لټوم بس خو په خبرونه دا غواړم د میرویس لالا او د پهلوان نم یو توقع ده چې خسته سم در راته وي د وطن په باره کې خو الله دې خوشاله لره زړګی ژوندې اوسې مننه کور ودان ملک صاحب دغه خبره وکړه له وخت په غزل کې وای دوه شو سب چې شدي مزه وای دې کارونو کې ستا خیر ته دې کار کې څه کار لري ملک صاحب خو ته خو بم لږه وخت سر خلاصې ک نه خلاصې درا بعد خو نو دلته غلې مزه وای د نن ورو د دوه سب دا چې دوه خبرې کوي دا انګریزي وای ته په انګریزي پويګي نه پويګي چې په انګریزي نه پويګي دلته غلې کینا خبرې بنه کې وای پس غستا برازم په جنا برازم سما د دوه شو زدا بعد دربدار کړم یو ویلا کړی نن دوه نېریږي وي در بدر یې تور شو برا والا برا خا راځو دی لا پهلوان هم ناس دی چمن ګلم دی میرویس هم دی نو کوم یو سندره وای ماشاءالله اوس خو ډیر خدي اولیدونکو یو خبردار چې غره په سرلی وخت دی زو بوس کنه سحر کې چراویخي گئ نو بس کای ډیر یو بس کای او څه شهر دې مهدی د پاره او بل ورځ شروع کای د غزمنګ ځوانان لم نصیحتو کای پهلوان لالا میرویس خان لزکه ورزش د صحت زامین دی دوی وی خوراک د صحت زامین دی نو زه خو ما ملک صاحب چی زما یو سندره خراب شو زب بل هو یم ورزا ورزا زمه تاو کی تاو زا زا
ما پخ پلا زان سی زلے یار گرم دے پخ پلا سمیز لبیل لے یار گرم دے لکا ماریا سی ٹکا پزی گرا کا سوائے ما پخ پلا مار ساتلے یار گرم نہ دے میر خواہ یار گرم نہ دے یار گرم نہ دے ملنگ جانا چھتانو پی جند لے یار گرم نہ ولڈی رخائستو نازب لی مور دی تپ کمزی کی ساتھ لی ڈی رخائستو نازب لی زوانی ارمان کبھی
یاسین را باندې وایا زاری گما یپ ما خلی دزل قدن راغلی دی واری جی دس و جانا نخپل وټ تراشا خدایا نرای نرای باران کی اچھا یا سید جانان کدی تڑلی پاتشی خدایا پچ گناہ کڑے گما مال دچ تو بچ اباسما یا مست کرے دکڑی لاڑی یپ مست کر دے گناہگارو کڑی سی مسافر دی ډیر وکړ ګرانه ناشتی تیر کړې کلو نه د شپره ما ځانې نو پور اړه ځان و خاطر دی ډیر باندې ګران دی او کو خدای کو उम्र के बाद शांति री की यत जाना अंसल कालनी तसीरा बशी شیطان کلمختا پمرزنو باندی نپر
غبیگی زی پڑا برو ولوم نمبر کیگی ساحت گڑی چی گورم روڈان دی تیگی وی گئی آخی با مدی مارو بطر یا بولا نمسو شیطان راہ دارا بولا زیتا باندی نمبر آتی چوڑی ران زیارت موما قرآن پا سنگر زاو عمل پی نکاو ما نیم قبول کرده ما دا نور سکاو ما شایر را که جواب بد کن که خکاو ما نیم وقتی خرد کرده پا دالر ندار اول سو شیطان مختار مکتب تلاشی به انگریزی زدکوی المنزو دسی نشتا بی نمازی زدکوی بیایو دبلا سرا بچه بازی زدکوی قرآن کور که بوده مدبو گرد نمانی نمسو شیطان نمازتا بمرد نمانی نمبر در دوریان زیارت نمانی سلام جان فقیر زان تیرانی ما بیرا گناہ مکڑی نور پخیمانی در عبد دیدار وڑ ما پدی ارمانی وی وی رحم کرنی وکی پا امبارو نبانی نمسو شیطان مطار پمیز نبانی نپنا تجو بیرام مزار دا میرویس دا بور سوالات چی وای یو خبر کوم ستونه پټاو اسی دا نه تونه ډیر پر لا ټپی ټپی ویل میو زور غواړي ټول ستړي سودا پهلوانم نو پت نه سره کومک نه کوي میرویس چی کمزې کی ټپو کړه کنه نو ډیر د شي په خوا کړه چې پهلوان لولې دا به اوس دام دی ځنه وکاو دو ټپه جګه کړه زور غواړي ټپی سړې خولې کیا داړي کبوالو السلام علیکم هلو السلام علیکم سر سال نے قراری دا سیاتون خدی زڑ گیا نو مو دکم زینا اب بن مدین دا خیرم دا خوند زو لای نو برنگ والا دا پگڑی دے سر ڈیر کے خون کی اڑی خند رہ ترا کدا تا پگڑی او دا پگڑی دے او خاص سلام دی والا خانا پلوان والا تو سلام میرو شو کی والا تو سلام وعلیکم السلام بورا کا کو تم سلامونا کو بورا اللہ مہربانی اللہ دی خوشحاله لرا ژوند دی اوسی کور دی ودان وروره بس پهلوان او میرویس هم ناز دی او چمنګل استاد هم ناز دی د غټول ملګری دی نو که څه غوښتنه لري او ته غوښتنه خو دې غتان زه وګرم والا ته دا یو کار په واسه یو ښه راته یو زمزمه راته وکړه خو څنګه راته خلاص بګم خو کار نه ما خو کار وروره خبر کم ناستی دا زوانان ناغی پالوان استان او غختلا اللہ دی خوشحاله در ژوند دی اوس یورو را کور ودان او ورزش خشیر دغه د ژمی و او پسرلی او په دې وختونو کې ورزش ډیر خشیر ورزش د صحت زامن دی او کوشش وکړه چې ورزش وکړي لګوا کو کې وګرځي مزلو کې او نو بس ما ان شاء الله ورزش شروع کړی بهترین ورزش ته کنه غازی انسان لپاره خوب ده بله ازی خدا او خو نه بره بده ورزش ما کنه چې بهترین ورزش انسان لپاره سندري حاجی خان ملک صاحب خوب می پدی خاطر بازی وی لکه که ورور می چیر تا ورزش کی په خای کوم کند کی بند نشی دا په کوم ډاکټرانه وړه یو شی ورور یاره یو خبره می وایو یو سلام بیا کی نو یو سلام ولا سم دغه شوار بند کی چې تاسو وایي چې خوراک د صحت زمين دی ورزش د صحت زمين دی خوراک دا به دغه امریکا ته په لاس ورکو چې پر دې د خوراک بندیزونه ولګي بلک لیست یې وایي
خا رازو چمنګول هم ناس دی چمنګولا تا خو ځان سره سره وړي یا ګل جان استاد یې خپل کنه نو ورځ چې کوم شي ستا خو خو یم غوا درنی غزل بو درځل خیره سره او که زما خو ګانو تا او خو ګان می ډیر خوخیږي او زره کې می ارمان ده د مملي باغ می عادیږي زما خو ګانو تا او خو ګان می ډیر خوخیږي او زره کې می ارمان ده د مملي باغ می عادیږي او که زما خو ګانو تا خیمه وی خسته هوا دا دوړی په موسم کې دار چا ورته سودا دا یخ یخی بادونا او د نایل پکی لګیږي زړه کې مې ارمان ده د مملي باغ می عادیږي زما خو ګانو تا خو ګانو می ډیر پخیږي زړه کې مې ارمان ده د مملي باغ می عادیږي او که زم د مملي باختا پکې لاله چنارونه په هر طرف چې ګور ښکار رنگ پر رنگ ګلونه خيسته بوې د نرګسا ګلو د ټول باغ نه چګيږي سره کې مې ارمان ده د مملي باغ می عادیږي او که زما خو ګانو تا او کنا خو ګانو کې زما یار دی کګه کې بشم کوزل تا اخکار زابر جبار دی ادرس را سره دی هم ذخیلو کې وسیږي زړه کې مې ارمان ده د ملي باغ می عادیږي زما خو ګانو تا خو ګانو نو ډیر خوښیږي مغز خراب تیرا آواز دی گورخه ملک صاحب نن څون شایسته باران سه پهلوان پغمان تکللی او بل او ټایم وعده کړی چې هغه دره په دره غزل و ام څنګه او زه پهلوان مړ بس ورزه سندره وای نو تا خو خو وخت دی نو خو ولا د دوړ مرګری دی ما مخ مخ ناس دی ډیر کولی خو بیان نن ورزه او شمو ته ورکو شمو نه شمو خو خو دا وعده کړی و تیرا نو بد دی وروره وعده ام کړی و دا غزل وای او زه خلاصې دی نشي مونږ وای دا تشهي ذات سن ختم زنجيري زنجيري زوڑائے نہ سمائے و یار رازا زلقاں دا نہ خستے نہ سما شاین منگول سریپ بدنام شو ما وای وای ختمی زنجیری خوبی ری دوڑائے نچو
पागल लंटी समारी लाटू मई वही खत्म जंजीरी जंजीरी दौड़े न तमा वयारा राजा दिल का दाना पीता है न तमा खत्म जंजीरी वही कितने खंड गरीब सड़ाई वक्त पर रोजगार बमी का वो न वही वही कटनी जंजीरी जंजीरी दौड़ाए न समा वालक शमो बाजार न्यू खर्च भी वो सर जमा दे मिर्वेज की किताब चो न संदरी हुई मैं इखलास हवा संदरी दे मिर्वेज की किताब चो न वे रखा जरे रावड़ा किताब ची रावड़ा दादा मिर्वेज दादा वो इजाफा नहीं जी ना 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 दादा मां रावड़ा वरका दे मिर्वेज की किताब ची गुड़ी दागे ले संदरी नामी खाल दे पखदे राजा की नल तकी राजा की हां वो खत्म खबर जंजीरी आदत में लगी चंगा चल रही हेलो هم خراغ لاس درنولې دن کو د جوړ په خیر خبرونه د ملګری یاران دوستان ناسې د اړیکې براول السلام علیکم څوک او لکم زایا السلام علیکم السلام علیکم جوړګیا څوک او لکم زایا امن د خان ملک ته سلام ته علیکم السلام وایم او په لای هر ځای سره پاړي کې چې محمد سیبل سنتي لغمان نه وای زهر سی بل الله دې خوشاله لره وې سړی د کم ځای وینه بس د لغمان به وینه کنه خوای زړګیا اللہ دی خوشحال در بس پرون خدا دی روانه د زړګي خدا را لوي چې دا سحر کې ورزش کول او دا پسرلی موسم دی وخت کې لګ ورزش مزل کول دا خ کار دی کنه اول نه بالکل خان ملک چې مخ هم تا ته یاد نو تر به کړه ورزش کی او ورزش نه به استفاده وکړي ول سحر ورزش دی پیدا لري او بالکل صحت ضامن دی کنه اللہ دی خوشحال اللہ رجوندے او سی زڑگیا پالوان مایک دی اوپر جت خا نو خبرونا دا دے خبرون لک کما ٹپا سندرا شیر لری مننا کم خان مل چتا تو خا خبر تو نو تیز تلن پلاس کلا خا خا وای او شیر خو وای زڑگیا مننا خان مل شیر دا تے دی وی جون غواڑی نو ہر وقت پر جلال تا آہا جان غواړی نو هر وخت پر جلال وتا تور وتا زته وتا دال وتا اها او غره دا تناری کی همت مبیلا غره دا تناری کی همت مبیلا غره وتا غره وتا غلوال وتا اها ډیر خوای څه به څه ور نه کې په پوزه شم څه به څه ور نه کې په پوزه شم ته یې په ځان او بل ته هلال وتا او څه دې اغيار تړلې څه شولې اها څه دې اغيار تړلې څه شولې هپي هپي خوش راو خوشاله تا اها او دا هر څه ته تاسو ټول ته دالې جوړي مینا محبت ته حبت نو ګورا اها مینا محبت ته حبت نو ګورا خیر ته مهم نه مینوالو تا و ډیر خو او بیا دې وایي څه وایي اندارمن
ونی سوای انگارن بس دنور دمار جبین حالو تا سور و تا خشه و تا دالو تا وا دیر خو دیر مننه اظهار سی مننه کوم خان مننه چه میرویس لالا نداهی لرم چی حاغ ترنم دیرات یا دیوی دبون پکیدو که خیسته خیسته گلان سنگه دی باد خوگی خوگی کسی این به جهنان سنگه دی وا دیر خو بس ده انشاءالله میرویس بدر لده او یا مننه کور ودان زونده او سی مسلمان نظر بھی زان جوڑ بھی زان جوڑ بھی بیاد زندوخ کار لرزی دلبر خوم دلبر دے اسم دہالنا خبر دے اسم دہالنا خبر دے زور پسی ونی جاڑم دے کنارا زمان زی زور پسی ونی جاڑم دے کنارا زمان زی زان جوڑوی زان جوڑوی دیر زنوخ کال رزی مسلمان اللہ روی زمال درد زن قدم دے اور می اغستے ٹول بدن دے اور می اغستے ٹول بدن دے درد پاس در لگوی چرک بانی لمسوی درد پاس در لگوی چرک بانی لمسوی زان جوڑوی زان جوڑوی دادر نخ کار رزی مسلمان نظار علی زان جوڑوی زان جوڑوی دادر نخ کار رزی مسلمان نظار علی خوڑلے ما گزر دمینی ظلم زخمی ساتری تریوینی ظلم زخمی ساتری تیوینی دا زخمون نجوڑی گی آشنا پی مالگا لگوی دا زخمون نجوڑی گی آشنا پی مالگا لگوی زان جوڑوی زان جوڑوی جادا زندو زما قسمت عجب قسمت دے سار سبا پات سمو سی بات دے سار سبا پات سمو سی بات دے بخت ملنگ جام پتندی آسمان کانی وروی بخت ملنگ جام پتندی آسمان کانی استاد غیرت تو ڈک دیوان شم قربان خط کا یو زلی بیا راشا دنیا تا خوشحال خان خط کا او استاد غیرت تو ڈک دیوان شم قربان خط کا یو زلی بیا راشا دنیا تا خوشحال خان خط کا یوزلی راشد پختن دال پختنا وکا پا
پخری افغان سر ملگره شپال نوکا او ده چار صدی ده یتیمانو دا دیر نوکا او وکا تپوز ده غیرت گلو سمت خان خطکا یو زلی بیارا شد دنیا تا خوشحال خان خطکا ساد غیرت و ده دیوان شکر بان خطکا یو زلی بیارا شد دنیا تا خوشحال خان یوزلی راشه دخ پل ملاوه گلستانو گورا او پا مردکو سوره سوره دخده قرآنو گورا ستا پا وطن ده غلیمانو تیره بیاو گورا او ستا پا وطن ده غلیمانو تیره بیاو گورا او دویم اورنگ دویم اورنگ را غلستا پا خانه دا خطگا یو زلی دارا شد دنیا تا خوشحال خان خطگا دویم اورنگ را غلستا پا خانه دا خطگا یو زلی دارا شد دنیا تا خوشحال خان داد غیرت نو دن دیوان شم قرمان خطگا یو زلی دارا شد دنیا تا خوشحال خان خطگا خړی وریځې بیا په غرو د پښتونخوا وینما د پښتنو د مرګ او جونسو د سودا وینما او ستا په وطن د غلیمانو تیرې بیا وینما او زکناری سوری وهم ز ملنګ جان خټکا یو ځل بیا راشه دنیا ته خوشحال خان خټکا زکناری سوری وهم ز ملنګ جان خټکا سندر خلاش وا خا وی چې خیر خوا د وطن نوی ملنګ جان غزدا چې نو پښتون او افغان دی ملنګ جان بابا ډېر خولي شاعري کړې ده او هدایت سراج الدین هغه به یو واري پروګرام له ضرور راغواړو او کینی به میرویس او هغه پاغي ورځې به ټوله ملنګ جانی غږو ټول ملنګ جان بابا غزل چار بیت او دا شعر مکمل یو پروګرام هم دې لپاره نیسو که څنګه ملنګ جانی ټولو خا دا اړیکه برا واخلو السلام علیکم هلو صبر اوریا السلام علیکم اتال دے جوړه تکړه الله دی خوشحال نر زړګیا دغه ټلویزیون غږ دی لګ ټیټ کا جوړه تکړه الله دی خوشحال الله رزړګیا وای ما دا ټلویزیون غږ دی ټیټ کا نوم دی او د کوم ځای نه دی اړیکه نیولې سیدمیر جلان دی ګرځي څخه خاله دی خوشحال الله رجانانی اورورا قربان نشم دا جانان د شي نوم دی پیر چې چا دښمنی هم هغه د جانان غږ کوي اورورا خوشو خو نا ماشالله ډیر خوله نوم دی یعنی د ډیر وختونو نه پټپو سندرو دی ټولو کې ټولو شاعرانو ستاینه کړې ده د جانان او جانان ادا دی بي غوري د کور دی په کلی دیدن دی په کلو نه دا میرویس دی ټپو کې مو جانان ډیر خپل نوم دی زړګیا او الله دې همدغه سي جانان لرا خو کما ټپا شعر سندره ترنوم لري دې مخ خبرونه لا دا سي وایس کې غوته شعر وته وای وای زړګیا خیر دې ما سره جفا کا فنشته اها نو کلان غلا می خطا ته پر ونشتا خا او زه جنان دي ته په مینا کې رسوا شوم واه واه نور می هم رسوا رسوا کا پر ونشتا بالکل واه واه خدای دې مر رسوا کا وزړ گی ډیره زیاته مننه کور ودان ژوندې اوسي او کما غوختنه لري روزیانه غوښتنه د پلوان کدی او د مکری په واسه سندره راته بالکل په پلوان سندره ویا
او هغه هم د پهلوان په خوښه ستا په خوښه زړه کې زما هم همدا وه چې زه باید عبدالله مقوري صاحب په غږ کې اوسم. نه ته باید ډېرې وي ورونه داسې نه ده. ښه ډېره زیاته مننه او الله دې خوشحاله لره جانان خانه. ښه پهلوانه ته خو دې خورا وګوره که نه یو مینه خو ستا یو بله انتخابي سندره هم ده. عمر دې په ځای کېږي قمندان صاحب. ښه پهلوانه عمر دې په ځای کېږي. اوس بده چې وکړو چې راغله ورشه کنه یاره یا د مقوري صاحب وای کنه مقوري صاحب خو دې پسې وای کنه یاره زوی ما چې تا نن ځان دې بيخي غاړې لکړې دې هم دې تا کنه او میرویس دوه دانې ویلې ته باید دغه د ببو سندره وي او ببو پسې روز ته بیا د دې ګلا جانی ده بیا ستا مقوري نو تا وخت هم دومره بیا میرویس داستان دې پس خبره خلاص ها او اوس ببو وای ما او وای به زړی سبا ده و په جنازه کې مې ګل کېږدا بابو زار بابو ولی وسې د لاس نه کې د په قبر کې ساتما بابو کش کې مرګی نه وای بدن می ټول په مینو ستر شو بابو What the bill done but chadu bus lag lai ma babu kashki mar gayi na vai musalmani pacha ke nasta babu zar babu wali mara mar kar zam sok bin pakhla kya bina babu kashki mar gayi na vai ari diya gula gulari diya babu jale la diude ari diya gula bola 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 wa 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 palawana zlasi mayan sister ki jaani babu zar babu wali ان ربی کی او کی وخت روز خطونا بابو کش کی مر گئی نہ وای دی قبر سر تا می دری گا بابو زار بابو ولی ود تن کن میرا تپور تک نہ سنا بابو کش کی مر گئی نہ وای راسته میروای سنت بیو که بابو زار بابو ولی دغه و برنگ لالا خوشانا کمینا بابو کش کی مر گئی نہ وای ود بلتان دیل سزا دی بابو zar babu wali wah yari tu dekh noor se parwa daro ma babu kash ki mar gaya na una tanam bi ali me kura sar dana اندر پوری خان دی گورا خواتا دی پول خان دی در دیو دا چاله چپشا دیو دی بابا غزل وای خبس نه وای نه وای نه وای دا کس وس چپ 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 نه وای نور نه وای نور دا غزل نه وای ها چمن گلا تو ور دا دا پام غلا گلا جان استاد دی له یو مست سن ته چپ چپ گلا جان استاد دی جا گلا جان استاد دی جا بیونی و
خان ملک سے چپ چپ خبر میں کو جل دیا جا بس بلا نہ جانا خبر زما جانا بس تو وہ دا غزل بننے والا کدی جی ویل صحیح شو پسالو پتا درد دی ور جیت جن خبر بیا هم زمونږ سره اوسئ هم خراغ لاس درنو لیدونکو ژوندۍ اوسه چې تر دې دمه زموږ سره راستئ هدایت استاد غو تاسو پیژنئ چې دا خو ډېرې هنرمندې ګوتې لري اړیکه به را واخلو وروسته د هدایت استاد د سیتار نغمې تیاری ونیسي السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ خیر الله خو دې خوشحاله لره ژوندۍ اوسي ګړندۍ اوسي زړګیا وایا څوک د کوم ځایه زه د سومد د پکتیکا ولایت د ومنو له تاریخ خبرې کوم الله خود خوشاله لره ژوندۍ اوسې زړګیا وای کنه دی خبرونه د پاره کم شیر ټپا چې شی لري کنه ا تصور نو توایې ها په دې توایې یو وای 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 زینې ترې به یې زړګی جال وګورا ترې مې کړي واه ته په حال وګورا واه واه او نور سده نسی پلوان تمی دید سلامون ریایی بس آوازو دا زبا دیر خوش شد بس اللہ دی خوشحال اللہ رجوانده و سی و کور ودان و یو آیا شمستان قربان چو کلم او نور دا دید پاس پزان چو کلم تخو بد زل پو کم چه جوڑی کری او زپ دی شلی دل اگریوان چو کلم خاطر فریدی وی کنه واوا خواه منن کور ودان بس نو پهلوان آمده ناسته او د عبدالله مقری په غا کې ستار نغمه خدای ستار نغمه دا او ټپیا وایم چې ستار آمده کوي وایم
ته ودرېږه د سیتار د نغمې نه وروسته ټپي ووې که نه ساخو راګې بې سوري دی چې رباب ورسره ووي ښه نو هدایت استاد داسې د سیتار نغمه که نه چې پهلوان دی او ټول پکې اوده شي او ځا چې کومه ستا خوښه یې راشه جانانه ورځ د جنده سبب نه وی دیدنونه ډیره خولي ډیره پزلو پوری ښه شموزه تر خپل ټپوله ورشه چې د کم ماته دغه غزل را په یاد کړ دا به مرش په مزه کې ناس و اوریدل به مو ښه نو اوس د کوم تیاره کې اوس د کوم تیاره کې سوري خپل تم دا کټو اجره دو خو درته به بیا وامنو ځنو ورس جانان وی نن ورځ د جندنو سبب نه وی دې دنونا ورس جانان ما دې بابک وشلی ندی ورس جانان ورس جانان وی وچ پر مراشه و مختمان سلا سنا ورس جانان زما دې کم نصیب ته ګوره ورس جانان زما دې کم نصیب ته ګوره ورس جانان ورس جانان وی تنور دې ګل کړه زه غوټي ولاړ یم ورس جانان پخوانی وختونه شوا ورس جانان ای پخوانی وختونه شوا ورس جانان ورس جانان وی چې پر وځای ای د خندا به مو کولا ورس جانان ته دا جانان را نسی به چی کی اباره بنوم دا درګ اختیار دی دی که زما کند دی زما سره ی مینه ده دا د جانان مینه ده دینګ دبا دنګ دینګ دا دینګ دینګ دبا دنګ دینګ دا شی ډیر خړیر خړیر څنګه و زما سور لای دا سی سور لای دا سی غزل لیو غزل دا غزل خو نه دا وای اتل سٹارټ ده نه که څو ټاټه مخ ته دي څو ټاټه شاته راځي دی خي تکوي تکړه کی ان شاء الله ندی اوجری خدمت دی زره زبردست تکړه سم لکه بالکل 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 ها
وار د پهلوان دی کنه هر انسان ته د انسان په نظر ګوره هاي دی خپل ځان ته دی خپل ځان د خپل ځان په نظر ګوره کدی سل چت بنگلوی په دنیا کې و مقبری تا دی مکان پا نظر گوره زپش رنگی دی زولنو بلدیم های که دی بنگلو پش رنگ رای شرنگ هر دی نپوی گای ما تا ساده ساده خبری کوای واه پر کنایی سرایان سی پویگن یا قصاب چاڑ پلاس کی زبا پریکم یا کتن دمز کزما ارزلمای
پیری دا وای زرغنا نو ملالی دا وای داستان یار خبر شی ما بخپل وطن تاوی نام رم رم آزاد تاپس بم رم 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 آزاد تاپس بم رم قبر سرے کا حال میں گورا رم رم آزاد تاپس بم رم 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 آزاد تاپس بم کپن می زور دو چنج خلی را لگا بنا مرم مرم آزا تا پسی بمرما مرم مرم آزا تا پسی بمرما ای پس مندر جانا لاؤ کم مرم مرم آزا تا پسی بمرما مرم مرم آزا تا پسی بمرما وپا کنارا راسا رزی خندا کبینا مرم مرم آزا تا پسی بمرم آئے ودی در می کور تا پسی اوڑو مرم مرم آزا تا پسی بمرم آئے مرم مرم آزا تا پسی بمرم آئے وپا قدر مل جانا مزان دی قدرکنا مرم مرم آزا تاپسی بمرما مرم مرم آزا تاپسی بمرما وچ پکو تا کیو خبان ولی شوی مینا مرم مرم آزا تاپسی بمرما مرم مرم آزا تاپسی بمرما او چیز خبر وی ملنگ تک دے مرم مرم آزا تاپسی بمرما مرم مرم آزا تاپسی بمرما وما با تصویر در لدش پیست لیونا مرم مرم آزا تاپسی بمرما و پا تصور میزا پا چاکم مرم مرم آزا تاپسی بمرما مرم مرم آزا تاپسی بمرما و چرا بیدار شم دو دروی ملنگ تاپسی بمرما مرم مرم آزا تاپسی بمرما اندیخنی وینی و چوی رنزیر وینا مرم مرم آزا تاپسی بمرما مرم مرم آزا تاپسی بمرما وی بسیر عباس تا دا سوایا مرم مرم آزا تاپسی بمرما مرم مرم آزا تاپسی بمرما
واکاسی وکا چی طول خلقی سیر کبینا مرمه مرمه زود تا پسی بمرمه مرمه مرمه زود تا پسی بمرمه ویم بچان دی غیرتی دی تا بساتی پا میڑانا آباد سی لغمانا بچان دی غیرتی دی تا بساتی پا میڑانا آباد سی لغمانا اولی الینگار دے گلونو لالزار دے ارزوان دے دسر شار دے اولی الینگار دے گلونو لالزار دے ارزوان دے دسر شار دے ویم پپویو علمیت کی گور کم ندی دچانا آباد سی لغمانا بچہ دی غیرتی تاب ساتی پمیرانا آباد سی لغمانا بچہ دی غیرتی تاب ساتی پمیرانا چتیر لتیر گڑو شم داخل پا کر گئو شم بیا سر پا دا مصرو شم چی تیر لتیر گڑو شم داخل پا کر گئو شم بیا سر پا دا مصرو شم ویم لغمان پا تیسات لے دا اسمتو پا منگرانا دا پا دوسی لغمانا او بچان دی غیرتی تا بساتی پا نیرانا بازار د تیر گڑی او پخوا کی پاشئی او لری تک لزلمینو بازار د تیر گڑی نو پخوا کی پاشئی لری تک لزلمینو یو چو قدم اوڑان دی تریخ کاری گی پر اشغانا آبادو سی لغمانا یو چو قدم اوڑان دی تریخ کاری گی پر اشغانا آبادو سی لغمانا آج سے پرمائیشو زمکڑ خواہیشو دد دا ازمائیشو مشتاق دا پرمائیشو زمکڑ خواہیشو دد دا ازمائیشو دا شیر دا امان زوی دے ستا پوس کی نظر جانا آباد اسی لغمانا دا شیر دا امان زوی دے ستا پوس کی نظر جانا آباد اسی لغمانا بچانے دے آباد اسی لغمانا آباد اسی لغمانا دیر خر دیر خر دیر خر تلک سبرو کو روز تا خفل وقت دیرے دا شیر بے ہوا کر لک سبرو کو ادری گا تکی نا دا هر یو خبر دغه د خان شیر د امانځوی او شکر الله خان امانځوی خو زمونږ استاد سویار دی الله دې خوشاله لري خوله شاعر دی او یو ولندې د میله بور شلی دن کولند د مل روبیا هم زمونږ سره وسه بیا هم خراغ لاس درنو لیدونکو دنیا دار که مستغنی پسیم او زر دی هنرمند سره گنج د خپل هنر دی تاسو ګوره چې هدایت استاد سره او غریب الله استاد په دې خپل هنرمند ګوتو باندې د دغه وچو لرګونه سره کوم आवाज وباسي پوه شوې ښه د سندري وار د چار رسیدلې هر څه د شتا خو او هي خداړي کې بو خلاړي کې نو واست کنه السلام علیکم و
الله دې خوشاله لره ژوندی اوسي ګړندی اوسي زړګیا نوم دی او د کوم ځای نه دې اړیکه نیولې الله دې خوشاله لره ننګیالی خان څنګه شپې ورځې په خیر تیریږي هوا څنګه ده په زابل کې ښه ژوندی اوسي زړګیا که دې خپرونې لکه مټپه سندره لري عبدالرحمن بابا شیر وعلیکم السلام وعلیکم السلام رو نه خود ضرور ضرور دسی دا چی عبدالرحمن بابا یو شیر خود ضرور دا یو سر آر چا یاد وی عبدالرحمن وینا با حال در پا یاد شی چی دی یو دیوال تا مخبل تا دی شاش زازده اقلا بیده ہوئی الله دی خوشحال را جوانده و سیکور و دان منونا زمان در رحمان بابا بایت از داد و از در رحمان حلقه با گوش دار علیمیم که می خدای نکال دیر در جدا دیر خب دیر خب وی تزم وی زداستا وی د دنیا غمون نا وی تزم وی زداستا وی د دنیا غمون نا وی مینا مینا وفا وی مینا مینا وفا وی مینا مینا وفا وی د دنیا غمون نا وی تا دسترگو مشغولاتا ما نشا نشا کتلے تا دسترگو مسخو مارتا ما نشا نشا کتلے یو دبل پا تماشاوے دا دنیا غمون ناوے یو دبل پا تماشاوے دا دنیا غمون ناوے واہ دا می دیده دا مرغی پوری ورته وی لیکن از دایده مرغی بس مجم پریزه او چوخکی باید را شوکی نو السلام علیکم داری که برا وقت بکنه سلام رو رسن یه خیرت ده اللہ خودی خوشحال اللہ را جوانده و سی زلگی نوم و دکم زیان داری که نیولی را شیر دا ترخوب و سخا دا عدی اخمزادانا خا خدیر خدیر دا نوم دی چی شیر رو را ما خو شیر می نوم ده او میرویس استاد می پیجانی پا پیخور که در ضابط عثمان سر پا اوتل که مزدورو ما میرویس استاد می در خط پیجانی او تا شیر الگ زنگواله او بلکل ده پیجانم رو استره مشی خیر و سی اللہ دی زدمن کتولو تا زمان سلام مو که و میرویس استاد می لبخواه تکینا و چیزی او نظر وینم داری مخ آمخ ناس شیر آلا سنگایی الحمدلله تا خیر غور طبیعت خدا شیر دا وسیگی زخو ترخوبو که اوسیگم میرویس استاد من جوان دیو را که چی ٹکسی با دیو در و اولا تبا دیو را چرا اولا سالو روڑا یا و سیدی تبا یه را شیرا دقازی خبری مکا که سلام رسوا که کچیانی ما چا با خدیر خشیر استاد شیر استاد داره بس د میرویس استاد سره دی خبری وکړلې دا خو د پخوانی ملګری هم دی دیل خو یو ټپا یو شیر یو چی شی خو یو زمزمه خو وکړه نو د ټپته د د مولیانو د کورنۍ نه یم خو ټوله شپه مې ستاسو د پروګرام ته شوګیري نه مې د میرویس استاد لمبر پیدا کړ نو ستاسو مطلب دا دی دغه شان حل او مطلب د مرګ او ژوند پته نه لګي خو په چیشیینو ډېر خوشحالېږي بس الله دې خوشحاله لره ژوندی اوسي شیر استاد کور ودان الله دې خوشحاله لره ها میرویس دلی ګوره مخکې دې نه څلور ډوډۍ څلور ډوډۍ تا څلور ډوډۍ څنګه خوړې خو هغه وجه د کنه تاسو ګوره چې بوټ تا کال ریوري وا اے د ریوري کې چا شاګردې په ریوري کې د ګل رحمان استاد کامی اوسیدونکو ها و په مینا ډیر پوهیږي میرویس لگ دما و کار نه پویګم روغ جوړسته بدون کولنده دما لرو بیا هم زمونږ سره اوسه چل یا دا خو ډیر
بیا هم خره غلاس درنو لیدونکو تر شمو مړ درکو دغه سي د مرغان اوازونو کو کینزا الله کرا اها کنری आवाज دی الگ کلوز کلوز یواله تاسو دا سوای خان ملک صاحب پیږي ها دا سوای وای میرواز داستان وای او دا خو یا ډیر ښه ډیر ښه ها لیدونکو تازه خود شمو دغه ولید چې شمو خډیر عجیبي عجیبي د مرغان اوازونه بالکل خکې د مرغان سره یو د ټپو سره مینه ده جوړ ها مرغان بدل تا ضرور راوړو خبرونه لاله ته وجدي راوړو ها وخت مخ په خلاصېدو ده نوریدونکو ډیره زیاته مننه چې تر دې د مزمنګ سره وې د خپل خون غواړي چې تر ډیر وخت کې نظر سره خو بس نور وخت په ختمېدو ده د خبرونه نو یوازې موږ نه یو لیدونکو چې دلته موږ ناستې پرې خبرونه کې موږ سره د کمرې تر شا ډیر زیات زمونږ همکاران دي چې دا غوینه مشتاق احمد عادل له بصیر عباس دی همدار از اشرف خان ادریس خان او ورسره نعیم چینار ډاکټر نعیم چینار دی او امل بارکزه پینل ډایرکټر او د پروډکشن منیجر شل د پروډکشن منیجر شمس خلیل نو د دې ټول نړۍ راځه مننه چې موږ سره په دغه خبرونه کې مرسته کوي کوری ودان او غریب الله استاد نړۍ راځه مننه چې راغلی او نن یې په دې خپل هنرمندو ګوتو باندې تبلو غغوله هدایت هم ممدار از ډیره خواري وکړله او درباب نه دسی رنگ رنگ आवाजونه وستو میرویس او دوه خبرونه خپل خلق دی او چمنګل خان هم خپل هغه هنر وخودو نو اوس ورزو لیدونکو تاسو د میرویس استاد بغه کې یو خولي داستان ترابول او نور مو پلو بخون کې څخت انتالاس پاره خاد او بریلی وسید الله په امان په امان نه یو مل جاړم جاړم د خپلې نادانی نا او چاول میکاروان کی او د زالی نظر जांगे वाच
Oh,